د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت وایي د ملي تدارکاتو کمیسیون د هیواد په کچه 124 بیلابیل نوي او نیمګړي پروژې په بیلابیلو سکتورونو کې د 40 میلیاردو افغانیو په ارزښت منظوري کړي دي. د یاد معاونیت د معلوماتو له مخې یادې ټولې پروژې د آزادې داوطلبۍ له لارې په پوره شفافیت سره اعلان ته سپارل شوې چې له مخې به یې زرګونه هیوادوالو ته د کار زمینه برابره شي. د ملي تدارکاتو کمیسیون لخوا د 40 میلیارد افغانیو په ارزښت 124 بیلابیل او نیمګړي پروژې د آزادې داوطلبۍ له لارې اعلان ته سپارل شوې دي. دا پروژې د روغتیا، برېښنا، ترانسپورت، کرنې او د کلیو پراختیا، مخابرات، بنسټیز سکتور او د څښاک اوبو او د ښارونو اړوند بنسټیزو خدمتونو سکتورونو په برخه کې دي او په تطبیق کې به یې د کورنیو تولیداتو کارولو ته لومړیتوب ورکړل شي. چارواکی وای حکومت هڅه کوي چې د یادو پروژو لپاره کافی بودیجه ځانګړې کړي، ځکه په خبره دا ډول پروژې د اقتصادي ودې سبب کېدای شي. پروژه هایی که سوی تدارکات ملی منظور شده همه به خاطر رفع مشکلات مردم و رسیدن کشور به خودکفایی هست. تلاش امارت اسلامی است که بودیجه برای این پروژه ها در نظر گرفته شود، به خصوص در بخش زیربناها که میتونه در بهبود وضعیت اقتصادی کشور مفید و سودمند تمام شود. د چارو شننکو پاند د پروژې به د افغانستان اقتصادي اړتیاوې په نسبي توګه پوره کړي او له اقتصادي بحران سره مخ افغانستان به د ځان بسیاینې لور ته سوق کړي. تر ټولو مهمه یې په روغتیا او د کلو پراختیا او د هغې په خوا کې د برېښنا، مخابراتو او په همدا ډول باندې د ښار جوړونې او پاکو اوبو په برخه کې دا نه یوازې ده چې د افغانستان اوسنۍ اړتیاوې به تر یوه حده پورې کمې کړي، د خلکو لپاره به په ډېرو مختلفو برخو کې کاري زمینې برابرې شي او خلکو ته به دندې وموندلی شي، او د دې سره په خوا کې به دغه ټولې پروژې د کال په پای کې زموږ ستاسې د افغانستان د ملي اقتصاد د پراختیا او په ځان بسیاینې لپاره تر ټولو مهم ګامونه وبللی شي. خلکو ته کاري زمینه مساعده کړي، د آبادۍ په برخه کې رول ولوبوي، او اوسنی کوم بد وضعیت چې د اقتصادي لحاظه هله کې ورسره مخامخ شوي دي، یو څه تاثیرات راکم شي. مهمه دا چې د دغو پروژو په تطبیق سره به هغه کوم شرکتونه چې اکثره بې فعالیته پاتې وو هم په دغو پروژو کې ښکېل اوسي، چې زموږ هغه د اقتصادي انجن په برخه کې هم ښه همکاري کولی شي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې اقتصادي معاونیت خبر ورکړی و چې د سوداګرۍ په سکتور کې د پام وړ پرمختګ شوی او په دې برخه کې سوداګرو ته د لازمو اسانتیاو رامنځته کولو ډاډ ورکړی دی.